دا وسلې او مهمات د کونړ د استخباراتو ریاست کې خودل شوی چې په تیره یو میاشت کې د اسداباد په ګډون د بلابل ولسوالۍ څخه راټولې شوې دي. چارواکي وایي دغه وسلې د دینی عالمانو، قومي مخورو او سیمه ییز مسؤلینو پر همکاري راټولې کړې چې د وسلو راټولولو کمیسون ته یې وسپارلې. قومي مخور د بیت المال د وسلو او مهماتو راټولولو چارستای او په دې برخه کې مسؤلینو ته د هر راز همکاري ډاډ ورکوي. اسلحه ټولی ان شاء الله د مروري په ولسوالۍ کې موږ د دې سره همکاري او کوم ځای کې چې اسلحه ان شاء الله دا ټوله کې ځکه چې د بل چا په خلاف باندې دا استعمال نشي. کوم مالونه چې د غنیمت هر چا سره وو، موږ قومي مشرانو، علما کرامو او ځوانانو هغه خلکو له بار بار خبر ورکړی دی چې دا د بیت المال مال دی او دا مال چې دی دا درد لري او مرګ نه لري. د وسلو راټولولو کمیسون وایي دغه څه د پاسه اووه سوه میله سپکې او درندې وسلې، یوویشت زره او یو سلو پنځه فایره مهمات یې په تېره یوه میاشت کې دې ولایت کې د استخباراتو ریاست په همغږۍ له بېلابېلو مجاهدینو او عوامو خلکو راټولې کړې چې تر پېژندلو وروسته به یې بېرته استخباراتو، پولیسو او د پوځ مسؤلینو ته وسپاري. اووه سوه درې میله اسلحه راجمع شوې ده او دولس زره مختلف نوع پایره مهمات راجمع شوې دي. دا له مختلفو خلکو څخه سي چا په طریقه د حفاظت ولی دي، هغه که مجاهدین دي، هغه که عام ولس ده، هغه په مختلفو ولسوالیو څخه په مرکز کې مختلفو ځایونو څخه جمع شوي. دلته د خالد بن ولید کل اردو چارواکو یو ځل بیا خبرداری ورکړ که څوک د بیت المال اړوند وسلې او نظامي تجهیزات پر خپله خوښه د وسلو راټولولو کمیسون ته ونه سپاري، پر ضد به اقدامات ترسره کړي. بل تصفیه شروع کیږي، هلته بیا یو عذر د منلو وړ نه ده. هغه که په لوړه سطحه مسؤلین وي که په ټیټه سطحه مسؤلین دي، ځکه یو ځل غږ وسو هره ولسوالۍ کې دا کمیسون لګیا ده، شروع یې کړې ده. عزتمندو، بیا خدای نه خواسته که وروسته له دې نه اسلحه راوځي یا په عملیاتو کې راوځي یا په چاپه کې راوځي یا کشپي ارګانونه موږ ته خبر راکوي، قضایي ارګانو ته به بیا دغه ټوله دوسیه سپارل کیږي. په همدې حال کې امنیتي مسؤلین ولس ته د امنیت په برخه کې پوره ډاډ ورکړ او زیاته یې کړه چې هیچا ته به د دې اجازه ورنه کړي چې د ټولنې فزیکي او رواني حالت ګډوډ کړي. لله الحمد، موږ ولس ته ډاډ او اطمینان ورکوو چې انشاءالله نور به تاسو داسې مشکلاتو سره نه مخ کیږئ او مجاهدین دغه ټولو دغه ته متوجه دي چې نور دا ولس نه ځوروي، نور د ولس ته د سوکالۍ ژوند ور په برخه کوي. د اسلامي اردو مجاهدین د خپل وطن د عزت او د ناموس دپاره او د مقدسې خاورې د دفاع په برخه کې به ژمن وي. د وسلو راټولولو کمیسون د معلوماتو له مخې د وسلو د راټولولو کمیسون د جوړېدو وروسته یې له پیل څخه تر دې دمه څه د پاسه اوولس زره میله سپکې او درندې وسلې او همدارنګه لسګونه پایره مهمات راټول کړي دي. سباون ساحل، وحدت نیوز، کونړ.